بسم الله الرحمن الرحيم قد خسر الذين تاگی سر تاوانی دیغا کسان کذبو چی تکذیب کڑے بلقاء اللہ پا ملاقات دا اللہ حتی تردی پوری ازا جاءتم الساعتو چراش دیت قیامت باغتتن ناسافا قالوا ایبا یا حسرتنا حیبسوس دی منگ لرا علاما پاغس بانی فرطنا فیا چی کمی کڑی منگا پا بارد دی رزکی یا کمی کڑی منگا فیا پا دی جوان کی وهم یحملون او دی بارون کی بی اوزارهم بوجن اخپلو لرا علا ظهورهم پشاگان اخپلو علا ساء ما یزرون خبردار بد دیغا چی دی اوچتی وما الحیات الدنیا او ندی جوند دنیا الا لعب مگر لوبی د ماشمانو ولهون او مشعلا تماشد لویو علکانو ولدار الاخرت او خامغا کور د اخرت خیر بهتر دی للذین د پر دغه کسانو یتقون چې پرهیزګاری کوي افلا تاکلون تاسو کې عقل نشتا قد نعلمو تاکی سرا پوئیگو منگا انہو چی یقینا لیحزنک اللذی خام خاغم جنیتا لراغ خبری یقولونا چی دیوائی فإنهم یقینا دی لا یکذبونکا نشی دروغ جن کولتا لرا ولیکن الظالمین لیکن ظالمان بی آیات اللہ پایاتنو دا اللہ باندی یجحدون انکار کئی